बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। केमिकल कोऑर्डिनेशन के मामूंगा नन बल नवे टॉपिक को द टॉपिक नुम मखामख पेंक्रियास। पेंक्रियास नमूंगा पो उर्दू की लबलबा वाई गोरा द पेंक्रियास बारे के किता सो द फर्स्ट ईयर डाइजेशन चैप्टर वे लई आल तमंग पेंक्रियास पर डिटेल बानी दागी स्टडी करी रम आल द की पेंक्रियास मुंग पर डिटेल एज आई एग्जोक्राइन ग्लैंड डिस्कस करो। एज आई एग्जोक्राइन ग्लैंड मतलब दादे चाहो आल तक की से इंजाइम जोड़ावल ठीक دغه انزایم براوتو ورکوټی کول میته براتو نو هغه با خپل ډایجیشن کاو نن چې دلته کې مونږه کما پنکریاس پر ډیټیل سټڈی کوو نو پر ډیټیل سټڈی با ایز اندوکراین ګلاند دا سټڈی کوو اندوکراین ګلاند مطلب دا دی چې دی کې با کوم هورمون جوړي هغه په بلډ تروز یو خپل کار باغه هورمون کوي نو ګوري د دې پنکریاس ډول ګلاند هم دی ته ویل شو ډبل ګلاند ته ویل شو او هیټروکراین ګلاند ته ویل شو د دې مطلب دا دی چې دا پنکریاز موږ سره داسي ګلاند دی چې دا ایز اینډوکراین ګلاند هم کار کوي او ایز اینډوکراین ګلاند هم کار کوي اینډوکراین ګلاند هغه چې هغه خپل سیکریشن جوړ کی او په یو پیپ کې ولګي او ټارګټ ځای کیته اینډوکراین ګلاند هغه ګلاند ته وایي چې هغه خپل سیکریشن جوړ کی او بلډ ته ډایرک وړي خو دا زموږ سره پنکریاز نه دی پنکریاز موږ اوره د لوکیشن خبر کو په جسم کې دا ګول دا کوم ځای کې دی دا زموږ چیسټ چیسټ نه لاندې ابډومن دی په امډامن کې د لکې مسمې ده او د مایدې نه په لیف سایډ باندې د ونه د پانه په شان یو سټراکچر جوړ لږ دي ته موږ پنکریاز وایو دیس از ا پنکریاز ته دې موږ د ویټ خبره کوو نو چې کده یو اډلټ پنکریاز ته وته لند تقریبا 60 ګرامه پورې د وزن دی د دې د کله خبره کوو نو فیلیر زیات رنگ دی روي او دې ته موږ د لیف خبره کوو نو چې یو ګر مدر سی یو ګر زموږ سره د 12 سنټی میټر نه والا د 15 سنټی میټر پورې دا وګت کیږي شي مونگا وہ سبھی پینکریاز اسٹرکچر خبر کو دی سی گرو یا پارٹس آف پینکریاز گرو دی سی ندی سو ہی ندی تم سے دری سی دی دالا خان را دالا خان طریقہ تھا مونگا ہیڈ ویر ہیڈ اور دین علا دی کی پر دکم علاقہ تھے دس از کالڈ باڈی اور دین علا دکم علاقہ تھے دس از ٹیل زمو سا دی پینکریاز دری سی دی ہیڈ باڈی اور ٹیل گوری ندی چوس مونگا انٹرنل اسٹرکچر گرو ندی مونگا مطلب مین دوی سی پر نظر را دی دس از اس ماسونه بجوشی ندی تمونگا دا خولی چې کومه راځم شوې ده دا ته مونږه اس ان ار سیلز وایو اس ان ار سیلز کلیئر نو دا ټول زموږه اس ان ار سیلز دي او دا یو سټرکچر چې موږ لوړې ده د دې نبزه کار چا پیر ګم ده کلیئر نو دې ته مونږه وایو آی لیټس اپ لنګر هین دا چې کوم اس ان ار سیلز دي یا دا اس ان ار سیلز دي دا ټول اس ان ار سیلز څخه چلګي دې اس ان ار سیلز بیا خپل ډاکټس لګې دي مونږه په هغه ډیټیل کې نه ځنو کوڅو دا ډیټیل ځان دې ایزاګرام جن ګوري نو په دې چینل کې مطلب د فرسٹ ایئر د ډایجیشن پر چپټر کې پلی لیست کې تاسو پنکریاس کا تیش نو دی خپل چې کم سره جوړي هغه تمګه پنکریاټیک جوس وایو او په دې پنکریاټیک جوس کې بیا ستې ډایجیسټ انزایم کنه نو دا انزایم با راځي په دې پیپ کې د سي تیډوډینم ته او دلته په دې رو ډایجیشن کار کوي خو دلته مونږه د پنکریاس ایز ا اگزوګرال خبره ختمو اسانه خبره ده دا زموږ سره ایسی نارسیز دیدہ یہ دا ایسی نارسیز ہم سارا جوڑائی پینکریاٹک جوس اور پینکریاٹک جوس کسو دی ڈائجسٹ انزائم دی دا پدیو کی جوڑی گیا پدی پیپون کی جدی سی راوزی اور دی مین ڈکٹ ترازی دی سی سب دا سب سر پارا شارٹ کٹا سی رپوی دا پا دا دا رازی پدی خپل خپل پیپون کی چر ترازی دی مین پینکریاٹک ڈکٹ تا دا وہ پدیو کی چکم آیا دا جوڑی گیا دا پینکریاٹک جوس مطلب کہ ڈائجسٹ انزائم دا پدی کی رازی اور دی وڑی کل میں تا ڈیڈ نم ترالا او دلته کې بدا خپل بیا خوراک ډایجیشن کوي دا زموږ سره شارټ کټ مونږ چې ایز ا اگزوکراین ګلاند د دې سره کار وو اوس په مونږ د دې پنکریاس ایز ا اندوکراین ګلاند هم خبره کوي چې دا اندوکراین ګلاند او د اندوکراین ګلاند تاسو ډیفینیشن خو په اسانه پیژنئ هغه ګلاند چې هغه خپل سیکریشن یا د کوم کیمیکل چې به جوړیږي هغه ډایرکټ بلډ ته وروړي نو دلته په دې پنکریاس کې زموږ سره ډیر شی یو د سیما سي د خولټې شي خولې راځي مشي یو ماسي جوړ کړی یو خاص سټرکچر جوړ کړی چې هغه سټرکچر زموږه آئلیٹ اپلنگر ہینزوائم دا یا ساتھی چھ پدی یو پینکریاس کی تقریباً 1 million آئلیٹ اپلنگر ہینز دی 1 million آئلیٹس اپلنگر ہین دی اب یا پا یو آئلیٹ اپلنگر ہین کے زمک سے تقریباً 3 قسم خولیے دی لگا یو قسم دا توری خولیے میں جوڑے کر لیے دا شنی ہے یو دا سری دا بیا 3 قسم خولیے دی پدی یہ بلکہ سالور دی ہوتل تا کہ مونگ دے مین دا دی 3 خولیو خبر کو یو پا کزمو سارا ایپ سیلز دی نو دلته چې په دې کې دا کومه درې خولي دي د یو خولي تمام مرکړلې دا الفا سیلز د بل خولي نوم زموږ سره ته پرس کده بیټا سیلز او زموږ سره ډیلټا سیلز او پرس کده پکې د پوی د پاره د پکې اف سیلز شو
زموږ د ټیلټ او د ایف سی ایل سره دومره خاص کار نشته دی. الفا سی ایل سره وګوره، الفا سی ایل به تعالی جوړه ګلوکوګان، او په ګلوکوګان زموږ ټاپک را روان دی انشاءالله. او بل دی بیټا سی ایل، بیټا سی ایل به تعالی جوړه انسولین، په انسولین او په ګلوکوګان موږ په ډیټیل خبره کوو. د دې نه علاوه چې ډیلټا سیلز کومه دی، دا یو بل هارمون جوړوي چې هغه ته موږ سوما ټوسټاټین هارمون جوړوي. ټیک ده، د دې څه کار دی؟ د دې انسولین کنټرول ساتي. او دا ایف سی ایل زموږ سره پینکریاټک پولی پیپټایډ یو بل کیمیکل هغه جوړوي، پینکریاټک پولی پیپټایډ جوړوي. بهرحال موږ دا خبرو په دې ځای کې باندې ختمو. زموږ سره دا پینکریاز دی، دا پینکریاز زموږ سره ډول ګلینډ دی. د دې وزن 60 ګرام دی، د دې کلر زیړ لې، د دې لمبای زموږ سره 12 نواله د 15 سانتی میټره پورې ده. په بار نوم غوښته دې سټراکچر وایو، نو دې زموږ سره دری سی د علاقې هچ مارلې کی، د دې د سی د علاقې د زموږ سره دې باډی شمارلې کی، او د 10 ټوک علاقې زموږ سره دې ټیل شمارلې کی. دا خو موږ د پینکریاس د بار نه په دې پارټس ویل کپرس کوم غو دې کټ کو دندې سټډی کو، نو مطلب دې به موږ ته د سی پرس ک دندې موږ کټ سټډی کوي. نو دې به موږ ته دندې دو خاص قسم ماس په نظر راځي. لکه دا یاد ساتي د ایس این آر سیلز مطلب د 80 نواله د 90 پوری دا ټول پینکریاس چا ګیر کړل، د ایس این آر سیلز ګیر کړل. په ایس این آر سیلز کې څه جوړیږي؟ پینکریاټک جوس جوړیږي. پینکریاټک جوس کې څوک دی؟ ډایجسټ انزایم دی. دا ډایجسټ انزایم به راځي د ایس این آر سیلز نه ډیډوډینم ته، او ډیډینم کې دی کو ډایجسټ انزایم نه دی بخوراک از نه کلیئر نه دی. خبر موږ زیات په ډیټیل نه کوم. بیا موږ د دې علاوه ایزانډوکراین ګلاند دی خبره کوو. ایزانډوکراین ګلاند دی کې زموږ سره یو خاص په دې پینکریاس کې یو خاص ماسی، یو خاص علاقې چې هغه علاقې ته موږ آیلیټس اپلینګر هینز وته وایو. دې آیلیټس اپلینګر هینز کې زموږ سره تقریبا چار قسمه سیل دي، چار قسمه سیل دي. لکه یو قسم دا تور دی، بیا دا شنه دی، بیا دا سرو، بیا دا تور. په هر حال نو دې ته موږ آیلیټس اپلینګر هینز وایو. او په دې پینکریاس کې زموږ سره تقریبا یو میلیون 1 million islets of Langerhans موجود دي. او په ار islets of Langerhans کې دغه سلور سلور قسمه خولي موجود دي. نو دلته کې به اوس خصوصي مونږ د الفا سیلز او د بیټا سیلز په اړه کې خبر کوو. خانو په دې islets of Langerhans کې څو قسمه خولي دي؟ 4 دي. نمونه خو تاسو مونږ ویل کنه، الفا سیل چې ګلوکوګان جوړي، بیټا سیل چې انسولین جوړي، ډیلټا سیل چې سوماټوسټاټین هورمون جوړي، او ایف سیل پنکریاټیک پولی پیپټایډ جوړي. نو دلته کې د ډیلټا سیلز او د ایف سیلز زموږ سره دومره زوري دا نه ګڼو په دې ټاپک کې. هو د الفا سیل چې کوم ګلوکوګان جوړي د دې په اړه کې بزانه خبره کوم، او بیټا سیل چې کوم انسولین د دې په اړه کې بزانه ځان نوې ټاپک اپلوډ کوي ان شاء الله. دا زموږ سره د پینکریاس په اړه کې جاست موږ د دې انټروډکشن وکړو. بیا د دې د پیټ د کالر د لینت خبره موږ وکړه. بیا د بار نه موږ د دې سی ویل 3 سی، او بیا موږ دنده ونونو دوه قسمه سټراکچر موږ ولیدو، یو ایس این آر سیلز او بل زموږ سره آیلیټس اف لینګرهانز. بیا خصوصي خبره الفا او بیټا سیلز ده، دا الفا سیلز ګلوکوګان جوړوي او بیټا سیلز انسولین جوړوي. نو ان شاء الله زموږ بر روان نه لیکچر په انسولینی، او بیا واپس په ګلوکوګان باندې. نو زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پیښ شي. تھینک یو، الله حافظ.